چا سره فیسبوک پیجونه ویډیو ویډیو خاص کرا غو کسان د پاره دی ګوره اکثر تاسو به ماته میسج کړی وی ډیرو کسانو پښتنه وکړه د ویډیو زکه جوړو چې تاسو ماته مسنجر باندې میسج وکړو نجیب احساس ویلو پیج باندې دا بلکې بندې کړه نه تاسو ته اتوماتیک مو سیټ نه یو میسج دیر شي ډیر زیات کسان دی چې نجیب دا غا اتوماتیک میسج به مو خپل په موبایل کې دا سیټینګ سرنګي کوو ډیرو کسانو کاروبار وی هغه پیجونه جوړ کړی هغه باندې چلای کنه نو هغه غواړي چې را موته چوک په مسنجر کې میسج کی هغه ته یو اتوماتیک دا چې میسج ورسی یا مو بیزی یا د مو واتساپ نمبر دی یا مو تاسو سره بات کې کانټیکټ کول غواړو نو دا غا اتوماتیک میسج سیټینګ به تاسو خپل فیسبوک پیج کې څرنګه کو ویډیو ما سره وګورو اسانه طریقه ده په دا ویډیو کې به تاسو خیم ک ویډیو مخه خشي د مرګل سره شیر کو ګورو سکرین تاسو طریقه ده تاسو وخیم خځي ټولو کې پهل به تاسو پلی سٹور ته لاړ شو پلی سٹور نه به دا اپلیکیشن انسټال کو صحیح دی میډیا بزنس ټین د سکل تاسو انسټال کو کولاوي کو دا به تاسو نه د فیسبوک ائی ڈی ولا کوم جی میل یا موبایل نمبر پاسورډ غواړي غا به تاسو ورته ویر کو صحیح سره به دا تاسو لاګ ان کو چې کله تاسو ته غا ویر کو بیا به تاسو موبایل نمبر ته یو کوډ لاړ شي او کوډ به ورته بیا تاسو ویر کو ورته لکه څه کله تاسو کوډ ویر کو تاسو ولا پیج به کولاو شي پیج کولاو شي پاسو ګوره ګوټ کې پروفایل لیکلی دی په هغه کې تاسو ټول پیجونه ملاویږي صحیح دی بیا لاندې دیزې کې لیکلي ټولس په دې ټولس باندې تاسو کلیک واخلو سیټنګ په دیزې کې کوو په دې باندې تاسو کلیک وو دې کې بل آپشن راغلو ته لیکلي سیټنګ د مسؤلینو کو په دې به تاسو کلیک وو څه په دې مه کلیک کړي دیزې کې تاسو ته یو بل آپشن درکړی دی اټومیشن زه هر ځای کې درته سولین کوم ګور ورته د مسؤلین ورته وکړو اټومیشن لیکله په دې به کلیک وو زه کله دې باندې تاسو کلیک واخستو تاسو ته پاسه سر کې یو آپشن یې ته درکړی زه تاسو لین وکم په دې کې به تاسو کلیک واخلو که تاسو سره دغه آپشن کوم دی مسنجر آن دغه تاسو سره وفي نه دا به تاسو ورته آن کړو دا کسې زه ورته تاسو لین وکم دغه یم ګدا تاسو سره وفي دا به تاسو آن کړو چې آن کړو بیا به بیک شو څه بیک شو لاندې دې کې زه ته تاسو لین وکم دې کې به تاسو ورته میسج ولیکو دغه یو په دې باندې به تاسو کلیک کو کولاو به کو څه کله تاسو کولاو کو دې کله یو میسج ان لیکلی دا پین نشان څه کوم دی که نه دا لاندې کوم پین نشان دی په دې باندې به تاسو کلیک کو دا لیکنې به تاسو کاټ کو تاسو څه شی خوم لیکو هغه به ورکې تاسو ولیکو صحیح دی ما آلریډي یو پیسټ کړی دی السلام علیکم ان شاء الله بہت جلدی جواب اب دے گا مزید ویڈیو کے لیے یوٹیوب چینل لنک کنا دا مو سره لیکلی نو به غنه بعد دا السلام علیکم صحیح نه لیکل شو دا به زور سره صحیح کوم چې کله تاسو دې کې هغه میسج ولې کل غنه به بعد به تاسو څوک دا غو تاسو دا لاندې سیو آپشن درکړه دا به تاسو سیو کوخه دا اوس ما سیو کو دا ټیک نشان به پاسه تاسو ولګو دا ګوت نشان سره غنه بعد به دا تاسو سیو کو چې کله سیو کو تاسو په موبایل کې به دا سیټینګ څوک کوم دی دا غو شو صحیح شو تاسو ته چوک میسج کې غوته به اتوماتیک ریپلیسی خزه بیک شو اوس موته چوک خو میسج وکړي که نه هغه ته مو طرف نه اتوماتیک میسج زه به اوس بل موبایل نه دې پیج ته به میسج وکم ما بل موبایل کولاو کو دې کې ما ورته ولیکلو های نیټ ان لږ سلو دی ګورو ورته های ما را سینډ کړه های دې ته راغلو کسې ما ته اتوماتیک ما طرف نه ورته جواب بیې راغلو لیدلی شي ته په دسکرین باندې د بل موبایل کې ما ته وښودلو لیدلی شي نجیب ګل غنه ما میسج وکړو ورته دا طریقه وه اسانه طریقه وه امید لرم ویډیو به مو خوښه شوې د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړو دا چې ویډیوګانو لپاره مو اکاونټ تاسو فالو نه وي کړی ځنو سره فالو کړو د لوی الله په امان.